السلام علیکم کران دوستانو امید ان سټول برخه جوړ سي مرګرو په نن ویډیو کې بزات استاغه د افغانستان او د سریلانکا یو سیریز تر سره کیدونکې او د جون جولای میاشتې کې تر سره کیدونکې یعنی لاتون کې میاشتې کې د افغانستان او د سریلانکا اف ٹی پی پروګرام سې کوم ملو بده د آی سی سی له خوا نه سره برابر سوي دي دغه یو سیریز تر سره کیدونکې او په دغه کې درې 50 او د لوبې ولې درې شر او د لوبې تر سره کیدونکې وي زه به تاسو وایم لکه څنګه چې زه تاسو ته بار بار وایم چې د افغانستان کرکټ بورډ تر ټولو نه کمزوره بورډ او اوسه پورې دوی ویده دي هلته د سریلانکا سې کوم د هندوستان سره یې لوبې برابرې کړي دي حالانکه هندوستان هغه یو ټیم سې کوم د هغه نیوزیلینډ سره هغه ټیسټ لوبې کې او انګلینډ کې بعضې ټیسټ لوبې په انګلستان کې ټیسټ سیریز تر سره کړي انګلینډ سره او همدغسې نیوزیلینډ سره هغه بله میاشت جون میاشت 13 تاریخ باندې ټیسټ چمپینشپ سي کوم دغه فاینل لوبه هغه هم ترسره کوي خو دوغوی بیا داسې خبره کړې ده یعنې سریلانکا یو وخت کې ویلي ول چې دغه وخت کې به مونږ افغانستان را وغواړو او دوی سره به ورسره به سیریز به ترسره کړو خو بل طرف ته هندوستان ورسره تماس نیولی ده هندوستان ورته ویلي دي چې افغانستان را وستلو هېڅ کوم قسمه ضرورت نشته ده او مونږ به که خیر خپل ای ټیم تاسو ته درولیږو یعنی ای ټیم مطلب یې دغه داسې دی بعضې لوبغاړي بنی ویراټ کوهلي روهیت شرما دا چې ټیسټ بعضې لوبغاړي بنی او دې نه علاوه به بل بی ټیم به یعنې دوی لیږي داسې وخت کې ایشیا کپ لپاره هم بی ټیم لیږو نو دغسې ټیم دوی هلته سریلانکا ته لیږي او هلته ورسره 15 شر ورځې لوبې ترسره کوي او درې 500 ورځې لوبې ورسره ترسره کوي یعنې ډېر غټ سیریز ورسره ترسره کوي او بل د افغانستان کرکټ بورډ اوس پورې بې غمه ده بس کلار ناست دي او ویده دي او څوک په لندن کې دي څوک په هغه کې دي ویډیو جوړولو مین مقصد مې دغه داسې باید افغانستان کرکټ بورډ سکوم ده دغه سریلانکا سره خبره وکړي چې تاسو خو موږ سره دغه وخت کې لوبې ترسره کولې تاسو د موږ لوبې څنګه هندوستان سره د هندوستان سره یعنې سیریز ترسره کوئ د موږ ټایم کې خو د دې به نقصان باید دغه افغانستان ته باید دغه نقص ورسیږي چې افغانستان سره به یا دغه لوبې بیخي ترسره نه کړي او دغه لوبې به یا جولای اګست میاشتې ته به واړي یعنې هندوستان سره به دوی اول سیریزو کې هغې نه وروسته به که دوی سره اضافه وخت و هغسې به ورسره لوبې ترسره کړي او که اضافه وخت ورسره نه بیا به ورته ووایي چې زه لاړ سي بیا به تاسو سره موږ بل کال کې لوبې ترسره کړو نو کم مطلب مې دغه داسې د افغانستان کرکټ بورډ په لوبه برابرولو کې ډېر زیات کمزوره ده وګوره دوی اوسه پورې ویده دي اولته سریلانکا او هندوستان ګوره هندوستان کې حالت څومره خراب دي دوی بیا هم هماغه دي چې سیریزونه ترسره کړي او بل دغسې خبره هم دوی ورکړې اوس موږ به انګلینډ ته به ځو هلته نیوزیلینډ سره سې کوم ټیسټ لوبه ده وایي دغه دلته به موږ وایي حالت ګورو کېدای شي دغه د آی پی ایل به کای لوبې دوی په انګلینډ کې ترسره کړي نو ما ته خو دغه د افغانستان کرکټ بورډ سې کوم ده ټلټول نه کمزوره بورډ ده چې لوبې به بیخي برابرولی نه شي حالانکه کومې لوبې سې آی سی سي ورته برابرې کړې دي د هغې پوښتنه هم دوی نه شي کولی یعنې د دومره یعنې بې واک او بې اختیاره بورډ ده تاسو خپل نظر لاندې ما سره په کمنټ کې حتماً شریک کړئ او د کرکټ تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم در سره سبسکرایب کولی شئ او نور ښه وخت ولرئ الله پامان